د مازدیګر په ورځو کې ستا موسکا مې یادېږي، د سپوږمۍ په رڼا کې ستا تصویر مې ګوري. زه په خندا خندا ګریزم په زړه کې، خو په سترګو کې مې اشکې پاته ګرځي. ته زما د ارمانو کور و جانانه، خو په نیم لر کې دې پرېښودم تنها. د زړه په هر درزه کې ستا نوم لیکلی دی، اوس هم په خوابو کې ستا آواز اورم. ما فکر کاوه چې مینه به همیشه وي، خو یو سهار راغی او ته لرې شوې. زه په انتظار کې پاتې شم. د شپو خاموشي کې ستا یادونه راوارېږي، د تنهایۍ په لار کې زما ملګري شوې. د هر سانس سره ستا نوم تکرارېږي، او زړه مې په درد کې روانېږي. په باران کې ګریزم خو څوک مې نه ویني، په ماښام کې ناسته یم خو زړه مې ناري. د خپل قسمت نه مې سوالونه شوه، چې ولې بې وفا شوې زما جانانه. ستا یاد مې نه هېرېږي، په زړه کې مې اوس هم اوسېږي. ستا یاد مې نه هېرېږي، په شپو کې مې ساره ګرځي. زه تنها یم جانانه، ته ورکه شوې جانانه. د مینې کور ویران شو، دل توت شو جانانه. ستا یاد مې نه هېرېږي، په شتو کې مې لیکلي. ستا یاد مې نه هېرېږي، په سانسو کې مې پاتې دي. زه تنها یم جانانه، ته ورکه شوې جانانه. د مینې کیسه ختم شوه، خو یادونه نه مري. په خپل زړه باندې مې سنګروی کې، د بېروحي په زخمونه کې اوس هم څارم. ته د خپل سفر په لار لرې شوې، زه د یادونو په زندان کې بند شوم. ستا په وعدو مې یقین کوی و، خو هغه وعده د بدلو سره لرې شوه. د امیدو شمع مې مړه شوه، او د زړه په ماښام شپه خوره شوه. زه په هر سهار کې ستا په تمه اوچېدم، په هر ماښام کې مې دعا وکړه، خو ته رانغلې او زما مینه خاموشه مړه شوه. اوس ناګیلې شته نه سوالونه، فقط د یادونو یو خاموش سفر دی. د زړه په خرابو کې ګرځم، چې ستا په نوم ابد و. د آخري سلام